بچی چې ته سکول وې او صرف لسم په پاس کې څونه خرچه لري پره زمونږ مدرسې ته رالېږه هېڅ خرچه نشته ما ته یو ښځه یو ځل ټلیفون وکړو ستا بیان مې واورېد او زما دا اراده ده چې په زوی باندې علم کوم په ده به څونه خرچه د میاشتې کېږي وایي زه خو کونډ یم خاوند مې مړ دی او ماشومان مې یتیمانان دي زما په دې بچي به څونه خرچه کېږي د هغه دا خیال و لکه څنګه چې په سکول ویم په پبلک سکول کې خو په بچي ډېرې پیسې لګي دلته به هم لګي ما وی خور یو روپۍ رې پې نه لګي وی څه مطلب مطلب یې څه کې خو نه لګي کنه وی نه دا به څنګه چې پیسې پې نه لګي ما وی ګوره دې به ته شوال کې د رکوټ اختر نه پس چې یو نږدې مدرسې ته بوځي او داخل به کمره به مدرسه ورکوي پیسې به نه درې به ورته مدرسې چولي پیسې به نه بجلی انتظام به ورته مدرسې کړي روپۍ به ترې نه د یخ اوبو انتظام په اوړي کې مدرسه کوي روپۍ به ترې نه ما وی زمونږ مدرسه کې په ژمي کې ورته بیا د ګرم اوبو انتظام هم کړي یو روپۍ به ترې نه کتابونه به مدرسه ورکوي یو روپۍ به ترې نه لګي ما چای پکې نشته دوه وخته روټۍ به مدرسه ورکوي یو روپۍ به ترې نه د چای د دې ګزاره کوي چای زموږ مدرسه کې ما وی نشته او ما وی مې د تلو راتلو که د جمعې په ورځ ستا ملاقات له دې راځي دغه د سوزکي موزکي او د چینچۍ پیسې که ته ورکولی شي که نه مې داسې دوستان چې زه به چاته ویم دا به موله ورکوي ځه او که جامې دې په وس کې ښه پخه یعنې مېزه کال کې یو دوه جوړې بندان غوندې داسې اهل خیر ته زه به چاته ویم به موله والي څه خرچه رې پرې راځي هغې داسې د خوشحالۍ نه و جوړل وی ښه یو روپۍ خرچه نه راځي ده نه به خدای عالم جوړ کړي مې یو روپۍ خرچه نه راځي ده نه به خدای عالم جوړه انشاءالله په دې کې هم د دې خلکو دا مولیان نه دي خوښ هلکه مولا ستا بچي له مفت تعلیم ورکوي مفت او غریبانان ګرځي او سوال کوي چندې غواړي سوال څونه ګران کار دی د خلکو نه پیسې غوښته دا بادي جوړه شوې ده په اسانه جوړه شوې ده دې غریب به د دې بادۍ دپاره څونه محنت کړی څونه خواري به یې کړي او څومره خلکو ته به یې سوالونه کړي د څه دپاره چې ستا بچي خدای پاک حافظان او عالمان کړي دا څومره لوی خدمت دی یو بچی چې حافظ و نن که تاسو مونږ خدای لیدلی شو او د خدای فرشتې دا طاقت هم وي تاسو ته به نن پته لګېدلې وه چې الله به څونه نن خوشحاله او د الله فرشتې او دا کائنات به څومره خوشحاله چې 32 ماشومانو ته خدای پاک قرآن ورسوي زمونږ بچی خو چې ډاکټر او انجینر شي مونږ خوشحالېږو الله په دې خوشحالېږي چې یو بچی حافظ شي د قرآن شریف او د یو بچی جبه د خدای په قرآن باندې وچلېږي یاره یو مصیبت دی زمونږ خلک وایي دا یو سوچ دی نور څه خبره نشته خو دا یو ټکې دی که د دې بچي نه مې افسر جوړ کړ د دې بچي نه مې ډاکټر انجینیر جوړ کړ یا د دې بچي نه مې لوی سړی جوړ کړ د دنیا نو تنخوا بالي ډوډۍ به او که مولا او طالب مې ته جوړ کړ ډوډۍ به درکړ دا یو بوت زمونږ په دماغو سور دی خلکو دا خیال دی چې دا مولیان د لوږې مړه شو او دا حافظان د لوږې مړه شو ډوډۍ به د کم ځای نه وي دی به څه کوي دا ټیک ده چې تا سره بینک ډک دی د بینک کې به پیسې نه وي دا ټیک ده چې تا سره به صندوق د سرو او سپینو ډکې د ده سره صندوق کې به سره او سپین نه دا ټیک ده چې ستا به ځمکې او جایداد او کارخانې وي د ده به ځمکه او جایداد او کارخانې نه دا ټیک ده چې تا سره به په کور کې 4 او 5 موټرې ولاړې د ده په کور کې به موټر نه لیکن دا خبره غلطه ده چې ډوډۍ به د کم ځای نه قسم په خدای داسې ډوډۍ به خدای دله ورکړي چې داسې به ستا د پاکستان نواب او خانم ونه خوري ډوډۍ خو د خدای په لاس وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها الله په دې مخ د ځمکه یو ګرځنده مخلوق نشته مګر روزي په الله دا خو د الله رسول وی
چې کله دا مور ګیړې ته د پلار د طرف نه نطفه وردن نشي او بیا څلوېښت ورځې نطفه او څلوېښت ورځې علقه او څلوېښت ورځې مدغه نو فرشته الله نه تپوس کوي الله مر رزق څونه روزي ده د څونه مل اجل مری به کله شقی ام سعید دا تپوس ته الله نه وکړي نو حضور پاک فرمایي فیتبو فی بطن امه دې د مور په خېټه کې پروت دی او د ډوډۍ ولیکلی شوه چې دومره روټۍ به خوري موږ وایو نه که ملا طالب شو ډوډۍ به د کمې د خدای بندګانو ډوډۍ موږ باندې خدای خوړه یو نن نارې مه د شاهزیب مولوي صاحب ته برکت په دنیا کې نن را باندې هم سار مې د ګولۍ د مخه داسې څه لږ غوندې فروټ خوړلی دي ګولۍ چې هم په مړه باندې نو هم یې خوړلی دي لیکن ما ته یو ځل ډاکټر وی دا دارو به په ناره خورې مې ډاکټر صاحب ناره څه ته وی ته ناره نه پېژنې مې نه مې ماله د نارې دارو مه راکوه زه چتم په دنیا کې نار نه یم زه موړې موړ ماله هغه دارو راکوه چې ډوډۍ زما یي مونږ نارې مارې نه پېژنو کبر مې سر کې مات شو نن پکې نار راغی تاسو پوه شوئ په خبره ډوډۍ خو مونږ نه ټوله خلاصه چرګان مونږ وخوړل ګډان مونږ وخوړل چیلي مونږ وخوړل غوښې مونږ وخوړې او تاسو ټول دا لاوڼ لسی او دا څه ورته وایي لکه دا ساګ ماګ او دا تور باټینګن که دا مخې خدای مردار کړي ټول هم دغه وخوړل څیزونه خو مونږ ووایو رښتیا خبره او تنخواه شي هلکه تپوس وکړه د شاهزیب مولوي صاحب د خپلو استادانو نه چا به 3 زره یا 4 سره یا 15 زره دې نه زیات به نه یو پیز نه مې تپوس وکړه څومره یې تنخواه روي 2 زره دا 3 څلور زره یو بابا ما ته وي دا د میاشتې مې نه ده د ګنټې تنخواه خو وي د میاشتې وی په دې ستاسو ګزاره کېږي مې قسم دی په دې کې زمونږ حافظان او عالمان عمرې او حجونه به کوي وی دا څنګه مې په څنګه مونږ هم نه پوهېږو خو زمونږ په علماو خدای په دې کې حجونه عمرې کوي وی دا څنګه مې په څنګه نه پوهېږو زه خو 15,000 او 10,000 او 30,000 تنخواهګانې مونږ اخلو او کال ته نه رسو میاشت ته نه رسو یکم تاریخ راځي بیا قرضداري مې بابا جي مونږ له خدای ښه ډوډۍ راکوي مونږ له خدای ښه جامې راکوي زمونږ مولیان عالمان په دې کې حجونه عمرې کوي وی دا څنګه مې په څنګه نه پوهېږم بیا وی دا څنګه مې په څنګه نه پوهېږم نو روان شو چې لږه خوالاړ جیب نه یو 15,000 روپۍ راویستې او مال یې راکړی مولوي صاحب دا د ماره طرف نه هدیه شو مې ښه مې بابا جي ودرېږه مې ته اوس څه وی ما وی چې دا څنګه مې دا څنګه ستا له جیب نه خدای وویستی او زما جیب له یې راوست دې ته څنګه وایي ستا اړه کې خدای واچول چې د مولوي صاحب سره مدد کول پکار قسم دی که په عقل دا دومره بلډینګ چې جوړېږي په دې څونه پیسې نو زما وروڼو تاسو دا درخواست دی چې تاسو یو د خپلو بچو نه عالمان او حافظان جوړ کړئ دویم دا دي چې په مدرسو سره محبت او مینه وکړئ او د مدرسو سره امداد او تعاون وکړئ د الله د رضا دپاره دا تعاون کوئ دا نیت مه کوئ چې دا شاهزیب مولوي صاحب د ماله به جنازې له راځي او ما سره به ښېګړه کوي دا به کوي دا به کوي نه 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 دا مه وایئ خالص د الله د رضا دپاره چې په دې مدرسه کې د خدای د قرآن درس کېږي او په دې مدرسه کې ماشومان حافظان او قاریان جوړېږي نو خالص د الله د رضا دپاره په مدرسه خرچه کوي ستاسو قیمتي پیسه هغه ده قیمتي د خدای په نزد غوره پیسه او مقبوله پیسه هغه ده چې په دې ماشومانو باندې ولګي او دې ماشومانو په استادانو په تنخوا په دې بجې او په دې عبادې باندې ولګي کوئ به انشاءالله داسې که نه د اخلاص نه مدي سره تعاون کوئ او مدد به کوئ او بل به دی چې د قرآن شریف لږ تلاوت به کوئ ښه نن د نیټ مونږ په غم اخته کړي یو روزانه سهار ماښام
لږ کوئ خو د قرآن شریف تلاوت کوئ او د عالمانو حافظانو سره به مینه محبت ساتئ نن داسې فضا رالوتې ده چې په دې فیسبوکونو په دې نیټونو خلک لګیا دي او د مولیانو او د حافظانو په صفت ګډې وډې څوک ویې لکه دا مولیان مې خوښ دي خو دا سیاسي مولا مې پکې نه دی خوښ دا مولیان مې خوښ دي خو دا پلانکې مې پکې نه دی خوښ د دې خو داسې مثال شو لکه چې یو سړی وي صحابه مې خوښ دي خو حضرت عثمان صاحب مې پکې نه دی خوښ ولې بادشاه سیاسي یا دا تابعین او دا ټول مې خوښ دي خو عمر ابن عبدالعزیز مې نه دی خوښ ځکه چې بادشاه سیاست یې یا ټول پیغمبران مې خوښ دي و حضرت داود علیه السلام او سلیمان علیه السلام عیاذا بالله دا مې نه دي خوښ ولې بادشاهي یې کوله او سیاست یې کوله دا خبرې به نه کوې د علماو نه الله په هر میدان کې کار اخلي چا نه خدای د ناظرې خدمت لري چا نه خدای د حفظ د قرآن خدمت اخلي چا نه خدای د تفسیر د ترجمې خدمت اخلي چا نه خدای د اهتمام د مدرسې د چلولو خدمت اخلي چا نه خدای پاک په سیاسي میدان کې په پارلیمنت کې د دین خدمت اخلي او د چا نه خدای پاک په لارو کوڅو په مقبرو په جمعو په تقریرونو کې دین کار یو عالم خدای پاک بغیر د کار نه او بغیر د دین د خدمت نه نه پاتې کوي ټول وایي الحمدلله ستاسو اسلام به کوي ستاسو د دین دفاع به کوي او د دین قدر چې تاسو کوئ او د خدای او د رسول هم په زړه کې مینې د علماو سره به مینه ساتئ ښه ټول علماو سره محبت به ساتئ او مینه به ساتئ الله پاک دې مدرسې د ترقي او برکتونه ورکړي او د محترم رور جناب مولانا شاذیب صاحب د هغه د خدای برکتونه نصیب کړي او الله پاک دې د هغه ټولو